دویم رپورت څنګه تاسو ته پروګرام شروع کې موچې هارون باچا یو ډیر ښه هنرمند دی او ډیر ښه سندرغاړی دی های ایجوکیټډ دی هغه راغلی متحده عرب امارات ته په شارجه کې پاک پښتو ادبي ټولنې د سوري لاندې د هغوی دپاره یو دستور شوی وه په دې کې شاعرانو ادیبانو په ګڼ شمېر سره شرکت کړی او دا دستور په شارجه کې د واقف الله روحاني صاحب په ځای کې چې کوم د افغانستان د پارلیمنت غړی دی د هغوی په ځای کې دا دستور شوی وه په دې کې شاعرانو او ادیبانو هارون باچا ته د هغوی د 15 کلونو چې کوم فني سفر دی په هغې باندې ستاینه کړې وه نو راځئ چې دا وګورو او بیا راځو ستاسو سره ملاوېږو تیر ورځ په شارجه کې د پاک امارات پښتو ادبي ټولنه د سوري لاندې یوه خوندوره دستوره وشوه دا دستوره د خیبر پښتونخوا مشهور سندرغاړی هارون باچا د 15 کلن فني سفر په حواله سره وه په دې موقع د متحده عرب امارات د ټولو سټیټونو نه راغلو شاعرانو ادیبانو او بزنسمنانو هارون باچا ته د هغه د 15 کلن فني سفر مبارکباد ورکړل په دې موقع شاعرانو په خپل خوندور نظمونو کې هارون باچا وستایو دغه ورځ د هارون باچا د سالګري ورځ هم وه نو د هارون باچا د سالګري کیک کټ کړی شو او هارون باچا ته د سالګري مبارکباد او تحفې تحائف هم ورکړی شول د پروګرام په هکله هارون باچا او نورو ملګرو سو دارنګې وینا وکړه ډېر ماته مینه راکوي زه هوښیار کله راغلی یم هلته خو زما د کلي خلک دي زما خپل خلک دي یاران دوستان لرم او په ګڼ شمېر کې لرم نو هر کله چې راغلی یم مینه راکړی دی او دا ځلې خو عجیبه زه داسې په هوا کړی یم ټولو ته سلامونه نیکې پیرزونې نیکې هیلې او پښتانه که دغه د خپل موسیقۍ د خپل هنر له خلکو سره دوی ته عزت ورکړي درانه ورته وګوري قدردانی وکړي دغه به یې غټ کار کړی وي او زمونږ خو تر ټولو غټ غټه هیله او ارمان هم دغه د وطن کې ارامي ده او سوله ده سوکالي ده او خدای دې وکړي چې داسې کارونه وشي او داسې دا خل دا به مونږ پخپله هم کوو که نه چا چې په وس کې څومره څه دي چې هغه دغه هدف ترلاسه کولو لپاره وکړي چې زمونږ وطن ارام شي او سوله پکې راشي خلک وکولی شي دا مسافرۍ او دا کیسې ختمې کړو خپل وطن ته لاړ شو خپل ژوند وکړي نو مونږ وایو چې د باچا صاحب د زیږون د ورځ هم مونږ دلته ومنځو او د جدي چې کوم 15 کلن د هنري سفر د هغې هغه لومړی غټه دستوره هم دلته کې په دوبۍ کې وشي نو دا زمونږ د ټولو د دې مشرانو زمونږ د اماراتو چې کوم ادبي ټولنه د پښتو د دې خواهش وه بس هغه خدای پاک برابر کړو نو بس مونږ هم دلته رالو او ډېر زیات خوند هم ترې واخیستو د ټولو ملګرو ډېره مننه کوو چې یقینا هغه پروګرام یې ډېر ښې طریقې سره او ډېر د اخلاص نه ډک پروګرام خیبر ټلویزیون نیټورک مننه کوم چې همیشه د تیرو 13 کالو راسي د پښتنو په اماراتو کې غږ په ټوله نړۍ کې پور کړی زمونږ که وړه غونډه شوې ده که لویه غونډه شوې ده که د شاعرانو مو کړی ده که د ادیبانو مو کړی ده که د سیاسي خلکو غونډه مو کړی ده همیشه مونږ ته حاضر شوي دي او په خپله شیشه باندې ټولې نړۍ ته خویلي دي زه په تاسو باندې ستاسو مشرتابه ته سلامونه او د اماراتو د پښتنو د طرفه ډېره زیاته مننه کوم او الله هم په دې لاره کې ثابت قدم ولره نن دلته کې د هارون باچا په ویاړ باندې د هغه د 15 کلن هنري سفر په ویاړ باندې د اماراتو پښتو ادبي ټولنې لخوا د امارات رومیشت پښتنو په نمائندګۍ په استازیتوب باندې موږ دا غونډه را جوړه کړې وه شاعران وترالل ادیبان وترالل د مختلفو سیاسي جماعتونو مرګري ورته راغلل او هغه هارون باچا ته ډیر زیات ستاینه وکړه دغه د پند دغه هنر دغه د شخصیت دغه د پښتونولۍ چې هغه نو موږ ډیر زیات خوشاله یو په دې موقعه باندې او پښتنو ته پکار دي چې خپل شاعران خپل ادیبان خپل لیکوالان خپل هنرمندان د خپل سینې ته را جوخت کړي ځکه دا هم زموږ اساسه ده پښتانه ټول را جمع کیږي او داسې لکه پنکاران یا موسیقاران راځي او د هغوی ته مونږ یو داسې غونډې جوړ کړو چې دا زمونږ د خوشحالۍ یو خبره ده دا ستاسو د ټي وي چینل طریقه دا ټولو دلته چې په اماراتو کوم تاجران دي کوم غټ غټ بزنسمنان دي دوی باندې آواز کړو چې دغسې خلک راځي تاسو ورته باید داسې پروګرامونه جوړ کړي چې هغه نور هم تشویق شي د پښتو لپاره او د پښتو ولس لپاره خدمت وکړي شي زه ټولو دوستان څوک چې ویني د پښتانه ورونه ویني هغوی ته دا پیغام ورکوم چې ټول لار غوړه کوي او لر او بر پښتانه ټول خپل مس کې ورولي او مینه محبت سره سوال زه په صفت د افغانستان د یو صوبای سمدي د منبر په صفت ټول دوستانو چې سر لر دي او سفر دي پاغوي باندې आवाज کوم چې دوی خپل اتفاق کوي ولي او ولي د لاس ورنه کوي او باید دوی سره دسي یو پروګرامونه دسي یو لارې پیدا کړي چې سره مینه رخت آمد او دوی نور به واشي زمرد بنری صاحب امارات پښتو
ادبی ټولنې چیرمن نزار یوسفزی ډېر ښکلی کار وکړو. ټول د ټولو ټولنو ملګري او سیاسي شخصیات هر قسم خلک یې راوستل. ورته هغه په نزار یوسفزی مونږ ویاړ کوو. دغه هر ټایم هر اتوار هر هغه کې کوشش کړی چې پښتانه او فنکاران او ادیبان او شاعران په یوه پیج وي په یو ځای وي. نو مونږ د امارات پښتو ادبي ټولنې ډېر زیات شکریا ادا کوو. ورسره ورسره د تاسو د ټیوي چې دولس دیارلسو کلونه تاسو کوم خدمات دي د هغې ستاینو زما سره الفاظ نشته. د پروګرام په اخره کې هارون باچا راغلو میلمنو ته خوندورې غزلې او سندرې وړاندې کړې او راغلو میلمنو ترې نه خوند واخیستو. I'm gonna go to the hospital.